خوست ولایت کې د یو کورنۍ مرستندویه بنسټ لخوا د شاوخوا یو لکه افغانیو په ارزښت درې څلوېښت هغو بېوزلو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه چې اقتصادي وضعیت یې له سختو ننګونو سره مخ و. مرسته اخیستونکي د کورنۍ او نړیوالو بنسټونو د ورته دوامدارو مرستو غوښتنه کوي تر څو ژوند یې له بد اقتصادي وضعیت څخه خوندي پاتې شي. موږ سره په کور کې د اقتصادي مشکلاتو سره مخ یو شیم، ولکه اوس چې مرسته وشوه ډېر خوښ یو، ډېر خوشحالي خدای د خوی سره وکړي. بېنداګیا باید مرستې نوره وشي افغانستان سره، او خلک غریبون دي، بېوزله دي. هلته خیریه بنسټ ته موږ دا مننه کوو چې د بېوزلو یتیمانو سره کومک کوي. ستونزو سره مخامخ یو، ما پلار مړ شو د نسل پنځه میاشتې مخکې. د دا خیریه بنسټ مسؤلینو په وینا یادې بېوزله او بې سرپرسته کورنۍ د یوې شفافې سروې پر بنسټ په نښه کړې او هڅه کوي چې په همدې توګه بشري مرستې تر مستحقو کورنیو ورسوي. په ورته وخت کې د همدې بنسټ مسؤلین وایي په پلان کې ده چې په راتلونکي کې بېوزلو کسانو ته د کار او یتیم ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. موږ د حق خیریه بنسټ لخوا پنځه برنامې لرو چې جملې وایي خوراکي توکي بېوزلو شل دي، او بل بېوزلو کسانو ته د کار زمینه مسیدول دي. په دې کې موږ د ښوونې روزنې برنامه لرو، او بل موږ صحت برنامه لرو. په صحت برخه کې خلکو سره کومکونه کوو، او بل چې دی هغه بیارغونه ده چې موږ کوشش کوو چې زیاتو خلکو ته بیارغونه کې او همکاري وکړو، دوی سره کومک وشي. د اقتصادي چارو کارپوهانو په وینا افغانستان په اوس وخت کې د سخت اقتصادي ناورین سره مخ دی، او مرکزي حکومت ته پکار ده چې په دې برخه کې جدي ګامونه واخلي. محمد الله چوال، ژوندون تلویزیون، خوست.